د خوست ولایت استخباراتو ریاست ځانګړیو بیدارو او ځیرکو ځواکونو له لوري د تیرو څلورو میاشتو په جریان کې ګڼ شمېر لویه او وړه اسلحه د یاد ولایت مرکز په شمول په بیلابیلو ولسوالیو کې نیولې ده. د اطلاعاتو او کلتور ریاست مسؤلینو په وینا له دغې اسلحې به د یو شمېر ناقانونه کسانو لخوا د امنیت خرابوالي او ولسونو ته د رنګارنګ ستونزو جوړولو کې ترې استفاده کېده چې د استخباراتو ځواکونو له لوري نیول شوې ده. د خوست ولایت د استخباراتو ریاست د څلورو میاشتو په جریان کې مختلف ډوله اسلحې نیولې دي چې په هغې کې 3 راکټ او یو 3 پیکا 4 کلاشینکوف توپک او 9 توپنچې او 17 د شپې دربانونه او ګڼ شمېر نور نظامي مهمات په دې کې شامل دي. دوی زیاتوله له دغو نیول شویو مهماتو یې زیاتره د یو شمېر کسانو له لوري قاچاقېدله چې پر وخت یې نیولې ده. په دغو بیلابیلو عملیاتو کې بعضې کسان هم نیول شوي چې عدلي ارګانونو ته د نورو اجراتو په خاطر ورسپارل شوي هم دي. دا چې نظامي ځواکونه د دغو ناقانونه اسلحو یا د قاچاق مخه نیسي دا د امنیت په راوستو کې مهم رول لري او په راتلونکي کې به چاته اجازه نه ورکوي چې یا څوک قاچاق وکړي او یا څوک اسلحې په ناقانونه ډول وساتي. د یادونې ده چې د خوست استخباراتو ریاست بیدارو ځواکونو له لوري له وړاندې هم ګڼ شمېر لویې او وړې اسلحې په بیلابیلو ځایونو کې نیول شوي دي. دوی ډاډ ورکوي چې د هر رنګ ناقانونه کړنو مخنیوی به کوي او هیڅ چاته به اجازه ورنه کړي تر څو د شته امنیت خرابوالي باعث وګرځي.